يلا أنا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله العظيم أما بعد الحمد لله منشئ الخلق من عدمه ثم الصلاة على المختار في القدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحمين جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم دار الشريف اللهم صل على سيدنا محمد معدن الجود والكرم وآله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد معدن الجود والكرم وآله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد معدن الجود والكرم وآله وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم وصلى الله على حبيبه محمد وآله وأصحابه أجمعين مؤمنان رسول الله صلى الله عليه وسلم سیرت مبارک میں شروع کرو تیرہ جمعہ میں دا حضرت پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا ویختو قصہ خبر اتا سو دولان نکلو اچھ داغی ویخت مبارک بسنگو ویخت مبارک در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیان تیر جمعہ شو خدا صحابو ازمک تپریخی نہیں دا حج پا موقع چکلا ویخت مبارک اخرین سنت طریقہ دار ہے چاول دخی طرف نہ بندہ شروع کی خی طرف نہ بندہ خیر طرف والا اخر ہے بیا گس طرف
حضرت ابو طلحه رضی اللہ تعالی عنہ ته دا اختور کړو وی دا په دې صحابو تقسیم کړ. دا اوس چیزه په ځای باندې دا وخت مبارک ملاویږي. دا هغه تقسیم شوی دی ور روان دی. هارون رشید بادشاہ په وخت کې یو کس سره دا وخت و. هغې ورته وی چې دا ویښته مونږ له راکړه. هغه وی چې زه دا راوباسم د کور نه اول بلا خیراتونه کوم. زړه یې کمځای کېده ده دې وخت کې ما سره څه شته نه ده. هر څه به مونږ وکړو. بهر حال اوږده کیسه ده چې ته بیا به بیان نه ته وکړم. هارون رشید بادشاہ نه تپوس وشو چې د ویښتو مبارکو سره به ته څه کې. وما کان الله لیعذبهم وانت فیهم. چې کله دا ویښته مبارک ما سره کړه خدای پاک اعلان کړی دی قرآن شریف کې چې زما محبوب چې ته په دې امت کې موجود یې کنه نو زه به دوی له عذاب ورنه کړم. نو دا ویښته مبارک به زه سترګو کې کېدم نو د خدای پاک د عذاب نه به بچ. حضرت امیر معاویه رضی الله تعالی عنه چې مرګ ته وخت قریب شنو وی فرمایل چې دا نوکونه مبارک مال راواخلی دې ځان سره سنبال کړه. هېته ډېر وژړل وی دا د غسل نه پس ماله په دې سترګو کې کې. وما کان الله لیعذبهم وانت فیهم. چې ته کوم ځای هلته به عذاب نه یې. وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. او چکلا دنیا نه تشریف یوسی نو استغفار وایه ډیر ډیر. چې استغفار څوک وین نو خدای پاک داسې سړي له عذاب نه ورکوي. دا د ګرانۍ هم یو عذاب دی. دا د ګناهونو وجه ده. په یو حدیث مبارک کې راغلی دی چې کله دا قوم یو بل سره دوکې شروع کی او په طول کې کمی زیاتی شروع کی نو ګرانی به راځي. ګناه شوه کنه طول کې کمی زیاتی بل سپک ورکول په خپله درانه غشتل بل نه پس طریقه پیسې وال دوکا ټول کې کمی زیاتی سره خو دوکر دا پمپونو والے تیل چې چی دي څه څه کوي. داسې هر څوک دا دوکې کوي یو بل سره خپل حده پورې چې د چا کوم ځای کې وس رسي هغلته کې دوکه نه بل مسلمان سر. او د هغې واضحه نتیجه دغه ده چې په ملک باندې څومره ګراني ده چې عروج ته رسېدلې ده او قهد طرف ته خبره روانه ده. په عوامو خلکو باندې خواص خو اوس هم چې کوم ځان ته خواص وایي د دنیا په لحاظ سره د خدای په در کې دا څه سیزونه دي. خو دا خو سبب یې دغه جوړ شو چې د غلاګانې اصل دی کړي. چا په لاس کې څونه اختیار دی دونه غلا کوي نو چې غټ اختیار دی نو غټ غلا کوي. و د هغې په نهوست دغه دی چې ملک کې ګراني او خلک تنګ. استغفار له زور ورکې
او خلکو ته وایي چې دا ګناهونه پرېږدي. دا فحاشي بې ستري د سترګو حفاظت نه کول دې سره انسان سپک شي. نن پاکستانی قوم ټوله دنیا کې سپک ده، بد ورته ګوري. د انګریزانو یو ملک ته یو مرګري خبره کوله، وایي زه لاړم دا پاسپورټونه غون پراتو ایرپورټ کې زما غم پروت و، یو یو به راغشته لانی ملک او به کته ور به کول. دغه افسر چې کوم ناست و، وایي دا زنانه وه. د انګریزانو ملکونه یې سترونه خو نه کوي، دلته دا هل دی نو. چې څنګه به روچت کړو نو نوم ملک نوم به یې واغشت، دا کس به ور مخکې شو نو دغه به واغشت. چې زما پاسپورټ نمبر راغی چې څنګه روچ پاکستان دټي پاسپورټ وویشته، لاړم وی راوامې واغشت. دومره ټوله دنیا کې پاکستان چې کومې سربراهان دي نو هغوی ته پته ده چې زموږ ملکونو ته پیسې راوړي، دلته کې سرمایه دلته جمع کوي. هغه ملکونو کې دونه مالدار خلک دونه ډیر نه سونه چې د دې پیسې هلته هم چېرته خاص خاصي خو دونه خو به نه دي چې هر یو سربراه جوړیږي نو پیسې بار ملکونو کې جمع کوي. او دا ټوله دنیا کې خو نن سبا خو پیسې خو پټیږي نه، چې بینک ته لاړې څنګه به پټې شي، چې پلاټ ته پی واغېسته څنګه به پټې شي، ځمکه دې پی واغېسته څنګه به پټې شي، بنګله دې جوړه کړه څنګه به پټې شي. حکومت نه پیسې نه پټېږي. او دغه ټوله میډیا په عرضه کې ده، بس شایع کوي به. دا څومره چې نحوست دی دا زیات تر د دې وجه. هر څوک خپله حده پورې کوي، ټول قوم له توبه ایستل پکار ده. دی بل سره به زیاتې نه کو، بیا به د خدای رحم راشي. چې دې خوا ګناه کوم او دې خوا یم خدای ما معاف کړي، او بیا ګناه کوم بیا مې معاف کړي، روزانه په ګناه کې اخته یم او ما معاف کړي. د دې داسې مثال دی، یو مولوي صاحب یو ځل مثال بیانو. وایي زموږ د جومات په کوی کې سپی پرېوت، ما ورته ما ته یې وایي چې څه وکړو سره، ما چې تشې کې دغه پخوانۍ خبره کویان به اوس خو پمپونه دي چې بیخي تش کړه، چېرته لږې اوبه پکې اخیري چې لوټې راوستن. وایي ما ته یې هغه اوبه خولې چې دا وګوره خوم دا پاکې دي. وایي ما ته پکې ویښته ښکاره شو، چې ویښته پکې نو څنګه به پاکې شي. چې ویښته پکې راته ښکاره شو، د هغه د خولې خبره کوم. وایي ما ورته وایي چې دی که ویښته ښکاري نو څنګه به پاکي، اسپیم ته وویسته. وایي نه خو پکې لا پروت دی. نو سپی پروت دی او ته وایي چې کوی دې پاک شي، په ګناه کې دې لاس او خپل نه لیدي و خدای ما معاف کړه ما پاک کړه، څنګه به پاک شي. دغه مثال اول به ګن لري کې، بیا به صفایي کې. یره زموږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم د امتیت د برکت ته وجه نه هغه پاک دی ته نه یې اوم چې خدای پاکه ما پاک کړه، دا دعا به دې قبوله شي. استغفار شروع کړه، مخکې وایي چې خدای مخکې به نه کوم، اوم به دې دعا قبوله شي. د دعا قبلېدو لپاره ګڼ شرطونه دي، خو یو پکې دا دی چې راتلونکي وخت کې به بیا نه کوم، دا عزم به یې کلک خدای پاکه بیا به نه کوم. الی بچې دی نو توبه قبلیږي او دعا به قبلی. مخکې زموږ د خانقاه ما نه چا دا هدایت اغېستو یې چاپ کړي، اوس به چېرته د هغې نقل ملاویږي چېرته بیا مکملو شي بیا به یې چاپ کړو. داسې یو پاڼه مختصر د توبې او د نیت بنیادي دا دوه سیزونه دي. عنوان یې دا و چې
گناہوں کو چھوڑ دیجئے، اللہ کا محبوب بنیے. اہم چیزہ چیزہ خبری دی پکے چتا مکملو شی بیا بے چاپ کو بہر حال تو بھی شرطوں آگے کلی کلی دا میں دے پورے رائے آج چی علی بلی توبہ قبلی گی، علی بلی دعا قبلی گی، چی دا شرطوں نے پکی نو اہم شرط پکے داری چی خدای بیا بنکو بیا با دعا قبلی گی، بیا با توبہ قبلی یہ رضا علی کان خلق او دا علماء چی دا انبیاء و وارثان دی دا دیر زیاد خیر خواری دا دی خلقو حضرت سلیمان علیہ السلام بیت المقدس چولو دا خبر چیز کوم دا ابو عبداللہ پا احکام القرآن کی لکلیا دا عالمان دا کتاب تفسیر قرطبی وی احکام القرآن المعروف بتفسیر قرطبی ابو عبداللہ سید لکن چی سلیمان علیہ السلام بیت المقدس جولو نو دعا اکڑا یو خاص زید اگر کی اگر زید کی دعا اکڑا لنبی دعای دا اکڑا چی خدای پاکا دیزی تسوک رایشی استا پا در کی توبو باسی نو توبو والا قبولک دلوی خیر خواهی دا او دا پیغمبر دعا دا سلیمان علیہ السلام او دا یو وقت دا پارا ندا اسم ممدق دعا دا خدای دی ازاد کی چی تاسو مونگو تا طول لارش دا زرد اخلاس و تا دعا کوای چی سونا مرگرتیا دا داغی خلکو کی دیشی نو پکار دا یو حدیث مبارک کی راغلی چی دا دین اوچتا عمره بلا نشتا چی او سری دا بیت المقدس نر روان شی او مدینی منوری تراشی او دلتا عبادتو کی دو رکاتا سلور رکاتا عرصو چی او بیا دا دیزی نر روان شی مکی مکرمیتا و عمرو کی دا اوچتا عمره بیت اللہ شریف کی یو موز پہ یو لاکھ تھے اور مدینہ منوری پہ حرم کے یو موز پہ 50,000 تھے اور پہ بیت المقدس کی یو موز پہ 50,000 کتابن و تکعبت الانبیاء لکلے دادا پیغمبران و کعبہ مخکنه د پیغمبرانو کعبه او رسول الله صلی الله علیه وسلم ولس میاشت بیت المقدس ته مونځ کړی د ټولو پیغمبرانو کعبه شو الله د مجاهدینو له فتح ورکړي او د دې کافرو د یهودو د لاسه د خدای پاک دا بیا پاکه ځمکه ده اوزګاره کړي ډېر ظلمونه یې کړي دي دا ظلم د څونه وخت نه دې سره روان و روزانہ پنزلس شپالس شل لس دولس دا بے روزانہ وجل شیدان کولے دا دومر نا دا کسی روانا دا غیو تا سے میدان تشیوی نہیں چلا شدا کسی ختم کچی اور طرف تے اور پٹول دنیا کی چاہتا پوسم لکو نپا میڈیا دا غی خبر رہا تھا اور ظلم و سر مدام رہا دا زنانو سر ظلمون و زیادی وال تکول ارس یهود دیر متکبر خلقت دیر متکبر خلق او چه سمنا تکبر کی یو سلی نو خدای پاک لان دیر آغور زی خود چه کل دا سی ایروانی را والی نو خدای پاک کل کلوی و یا مدهم فی تغیانهم یا مهون لگور پسی پلی سس کی چو گور بے و تخکارکی چنن طول دنیا کی لویلوی حکومتونا دا امریکی پشان او دا فرانس پشان تے دا سی ملکونا او دا برطانی پشان دا یوموٹی مجاہدین پلمخ کے بے بستی نن طول دنیا کی خلکو تپتہو لگی رہا چیز اخلاص پنار تکبیر کی کم خدا پاک
طاقت ہے خیرے کھنا آگا با آگا طاقت پر یہ وصلو مسلو کی نشت وچھ پہ اخلاص مجاہد را پاس ہے اللہ انہوں میں واقشت روس چکل افغانستان تراغے آگا وقت کے دا مجاہدین و طول سیڈونو تو چھتا سودالا با بازار ترال بیا بزر لالا آگا زینے بے حملے کولی بازار کے اس ٹینک ولان دے ہو جو دا روس جو لوی فوجی افسر پہ دا پاس برا ٹینک دا پاس ناست و ناکار وصلر وصرا دا نمونو مال نر دی خویا برا را کتلان چرو یا بکلاشن کو پرس شے چو مجاہد چی دا لی دلی دی دیتا وس نیم نا پاتی کی گی جدا خود دا دا پلاس کے لیے دا اسلام دا پارا پکار چی استعمال شی بس دی دغه د خپکی خود ور ټوپی کبره او چې ردن دا وسلا غشته وی الله اکبر وای غشته او منډه کړه بیا چې ته اخبار والو ته پوس کړی چې دا د تا نه څنګه واغشته ته فوجی لاس کړي وسله و دنه واغشته و یره دا الفاظ چې کوم وی خلک زړه ژوندې پاتې شو الله اکبر چې مجاهد ویل خدای پاک ولا فتح ورکړي چې د زړه د اخلاصي تاسو لیدل ده ټول دنیا پشان کړه دا د الله اکبر آواز د امریکایانو په دور کې افغانستان خبرو یو رساله کې راغلې وه چې یو فوجی انټرویو کې دا ویلي دي چې یاره دا دی چې آواز کوي الله اکبر وایي دا کومه وسله ده چې دی دا راوالي بیا ورته څوک نه ټینګوي دا وایي کومې وسلې ته الله اکبر وایي په دې تمام وسلو کې طاقت اچولو والا الله اکبر دی او دا الله اکبر صحابه ویلي دي په بدر کې په احد کې په حنین کې په اوتاس کې او دې کې هغه طاقتو چې ملکونه فتح کړي دي هغه وخت کې سوپر پاور چې کومو فارس او کسرا دا سوپر پاور دی ختم کړي د الله اکبر په آواز باندې مؤمنانو نو سلیمان علیه الصلاه والسلام دعا کوي چې دلته خدای څوک را ننوځي او توبه وباسي دا توبه ولې قبوله کا نو څوک چې هلته توبه وباسي د سلیمان علیه الصلاه والسلام هغه دعا ورسره ملګری دویم چې خدای پاک دلته څوک را ننوځي او هر قسم دشمن ورپسې نو ته ولې امن ورکړه د دشمن نه چې څوک امن غواړي دغلته وردن نه شو و بعضې علماو لیکلي دي ورسره چې د سلیمان علیه السلام دا دعا دې یادوي او د هغه په خاطر دې وایي چې خدای پاکه او صوفیه بعضې وایي چې سلیمان علیه السلام او ستا د محبوب مبارک صلی الله علیه وسلم په خاطر خدای پاکه ماله امن راکړه نو خدای پاک به وله امن ورکوي من دخله کان آمنا مؤمنانو دریم دا چې دلته کې څومره وخت په دې بیت المقدس کې ناست دي د دې په دې حدودو کې دننه نو خدای پاکه په نظر د عنایت ورته وګوره او د دې به پوره پوره پته په آخرت کې لګي او دنیا کې هم د خیر او برکت خبره زه وایم چې دا بیت المقدس کې خو څه کوي چې دغه یو نظر د عنایت یې تمامې دنیا ته وکړه دا ټوله دنیا به د خدای د محبت نه ډکه شي دا به بدله شي ټوله یو ذره چې ویښته پکې کېدی دونه یو ذره نظر د عنایت چې زمونږ په نظر هم نه راځي په دې ټوله دنیا ته چې الله پاک وکتل بیا به دا چل نیږدا اوس څنګه دي چې معمولی غوندې یو انسان نیک شي خدای پاک دې دنیا نه دوکو د لاکو نه زړه مول کړي او بدل شي
نو چې په نظر د عنایت وته پوره وګوري چې بیا به څه پوزیشن دا هم د صوفیو د نیکانو خلکو په دې محافلو کې او په دې مجالسو کې او په دې ناسته کې دی کې هغه څیز راځي او تقسیمیږي پکې د بهر او د دې مجالسو د بهر او د هغه پاکو اجتماعاتو باقی د فرقی هلته بل شان تي سړی درنه بل شان ځکه دی کې څه تقسیمیږي د خدای محبت تقسیمیږي گناهونو نه پکې د خدای د محبت دا نتیجه ده چې مجلس کې سړی ناست وي جمله گناهونه ترینه یېري چې سم ترینه یېر نه وي نو پوه شه د دې استعداد کې کمی دی دا ناسته یې لږه زیاته کړي ورو ورو به دې کمیدل شروع شي او ختم به شي الله پاک دې زموږ استاسو د ټولو زړونو د خپل محبت نه ډک کړي واخر دعوان الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين يا أرحم الراحمين استاد بندگان سمرة دلت راغلي استاد دربار ده حاضره ده پاره ده طول حاضري قبولك ده طول ده عبادت قبولك ده طول خپل محبت ومعرفت نسبك ده طول ده گناهون نزل مولك او د تمام عالم کې جسونه مخلوق دی الله د ګناهونو نه زړه تور کا او د خپل محبت او په نظر د عنایت ټول دنیا ته او ټول مسلمانانو ته وګوري او تمام بتخانو کې نعره د تکبیر پورته کې الله بیت المقدس ذات کې الله د یهودو د ناپاک قدمونو د دغه ځای نه لرې کې دا چې دغه دی کې دي هم زموږ د اعمالو د مسلمانانو د کمزورۍ وجه ده الله د مسلمانانو نه کمزوري په خپل فضل و کرم سره لرې کې دا منافقت او دا دوکه دا لاکی دا گناهونه دا دین پوره پوره توبه نصیب کی او خدای پاک ته ول فتح ور کی اسلام لا مسلمان لا پاکستان لا دا الله دا هر یو ملک دا مسلمان دے الله دا ټول اتفاق نصیب کی دا ټول اتفاق نصیب کی او تمام کافران سمره چی دی اغه خدای پاک دا کفر ختم کی تو ته هدایت کی نصیب کی نی دا مخ نه لری کی مردار کی خدای پاک او خپل اسلام په خپل پورته کی د خپل مسلمانانو په خپل مدد وکي الله د خپل مسلمانانو د ملکونو په خپل مدد فرمایي زموږ نه راضي شي د تمام عالم نه راضي شي بیماران له شفا ورکي کدي جمعات کې څوک بیماری هم له شفا ورکي کور کې په جمعات کې په اسپتال کې الله هر دې کې چې دلته په جمعات کې ټول له شفا ورکي که انسانان دي او که پیریان دي الله ټول له شفا ورکي او الله که نارینه دي که زنانه دي او که لوی دي که والي ټول له شفا ورکي او کومل دی او که ژوند دی خدای پاک ټول ته بخنه وکي دا موږ د ټولو ناراضي شي ازریب ګل کور ول نه جوړ دی وی دعا وته وکي دا جمع دعا وته وکي الله پاک ته ول شفا ورکي دا ګل وزل کور ول نه جوړ دی تم دعا وکي الله ته ول شفا ورکي صحتونه ول ورکي حضرت مولانا مفتی محمد اسد الله صاحب دعا کی یاد کې چې خدای په قبر په جنت سره بدل کی مولانا نعیم صاحب دعا کی یاد کله قبرونه په جنت د دوالو بدل کی کم دینی خدمات یې کړي دي بل داسې هم زموږ ملګری مفتی مطهر شاه صاحب او دا لا کلکه ملګرتیا و د درې والو دي هغې هم د دنیا نه لږ مخکې تللي الله دې د هغې مغه دینی خدمات ټول قبول کړي او دا باقیات الصالحات تا قیام قیامت الله پاک جاری و ساری وساتي الله د علماو حفاظت فرمایي ستا د دین کارونه کوي الله دې ته به نقصان ورسي د علماو حفاظت فرمایي علماو له فتح ورکي عالمان نیکان خلق دیر کی مجاہدین دیر کی خپل دوستان دیر کی برکات دیر کی صلی اللہ علیہ خیر خلقی.